بسم الله الرحمن الرحیم نن زبون غلیکچر در 10th class دا uh, physics دا پڑھید او نن بمږه ټاپک کو نیوکلیئر فیوژن نیوکلیئر فیوژن مونږه دا سیډی فاین کولې شو چې وین تو لائټ نیوکلیای کمباین تو فارم ا ہیوی نیوکلیئس دا پروسیس از کار نیوکلیئر فیوژن دا نیوکلیئر فیوژن د وران کې چکوم انیشلی کم, کم آ, نیوکلیای د یو بل سرافیوس کیږي د هغه ماس معمولې سیوي په نسبت د هغه پراډاکټس کم چې د دی فیوژن پنتېجکه پیدا شي دا د ماس د معمولې کمې د انرژي ته کنورشي د اینشټاین د ماس انرژي ریلیشن ای ازول تو ایم سی اسکوئر مطابق نو د دی وجينا پدې کې چې کوم انرژي پیدا کیږي دا ډېر زیات انرژي په نسبت د کیمیکل ریایکشنز کوم چې ام روزمره ژوند کې ډېر کیمیکل ریایکشنز تصویري د سوځیدو عمل چې کیږي ووټه سوځوي کول سوځوي نو داږي په نسبت باني په نیوکلي ریایکشنز کې کاغه فیژن ریایکشن دی کاغه فیوژن ریایکشن دی په دې کې ماس کنوټ کیږي انرژي تا نو ډېر زیات ا اماؤنټ اف ہیټ اینڈ ا ریڈی ایشن دا ور سره پیدا کیږي ا دو لائټ نیوکليای یو ایکزامپل ستاسو کتاب کې د هائیډروجن نیوکليای کم کیچه یو پروټان ان دا پروټان پروټان سره ملويږي فیو سکيږي دا دوه نیوکليای دیو جن د ته مونږ پروټان پروټان ا سائیکل هم ویل شو دا دوانه چې کمباین شي نو د دینه د هائیډروجن یو بل ائسټوپ جوړ شي H12 مطلب ایټومک دا چارج نمبر 1 دی ایټومک نمبر 1 او ماس نمبر 2 دی ورسره بیٹا پازیټو دا پیدا کی دلته کدا سو ګوري نو د دلتا 2 پازیټو چارج لري دلته یو پازیټو چارج دی نو بل پازیټو چارج دلته ریلیشو حاصل کې دا یو پروتان چي دي دا خپل چارج ریلیز کوي نو دا غنه نيوټرون جوړ شي او نيوټرون او پروتان چې مونږه 8 کو نو هغه زمون سره ماس نمبر دی نو پدې کې ماس نمبر 2 دی خو چارج نمبر زمون سره 1 شو ځکه چې یو پازیټو چارج دلته ریلیشو ا پدويم سٹیپ کې بیا دا ری ایکشن یو پروتیم د دی ډیوټریم سره ری ایکشن وکي دا نیو کلیایي د یو بل سره کمباین شي او دا ای 2 3 د هیلیم نیوکلياس جوړ کی ور سره ګاما ریډییشن هم پیدا کیږي دلته دا زمنګ سره هیلیم ا نیوکلیئس له ځکه چې په دې کې چارج نمبر زموږ سره 2 دی اټومک نمبر 2 دی اټومک ماس زموږ سره 3 دی مطلب دوه پکې پروتان دي یو پکې نیوټران دي بیا په دریم سٹیپ کې دا اچ ای 2 3 او بل اچ ای 2 3 ا دو ہیلیم ا نیوکلیائی دا یو بل سره کمبائن شي او دا بیم ا ہیلیم نیوکلیئس جوړ کی 24 ور سره دو پروټان هم پیدا کیږي چاغه موږ په 1 سره ظاهر کو او ور سره ګاما ريډيیشن هم پیدا کیږي نو فائنلی زمنګ سرا هيليوم 2 4 مطلب آ, چارج نمبر 2 او ماس نمبر 4 فائنلي دا جوړ شو ور سره دو پروتان جوړ شو ور سره گاما ريډيیشن جوړ شو نو د دې په دوران کې زمنګ سرا ډیر زیات هيټ پیدا کوي په اصل کې دلته انیشلی زمنګ سرا هائیډروجن نیوکليای دا فیو سکي او فائنلي زمنګ سرا هيليوم ا چې کوم اټومک ماس فور دی دا کریټ کیږي پروڈکټ دا جوړیږي ورسره د پروټانز یعنی هائیډروجن نیوکلیای دا ورسره هم پیدا کیږي ورسره انرژي هم ریلیز کیږي دا ریایکشنز کومګه د یو خاکی په صورت کې تاسو ته ذلکم ا پدې کې سکس پروټانز حصہ اخلي پر اس کې دا زماسره پروټانز دی سکس پروټانز دا پروټانز دی پی ور سماده پروټان د پرولیکو اول کې دا دوه پروټانز دا یو بل سرا کمباین شي او د زمونسا یو نیوټران جوړ کی او یو پروتان جوړ کی نیوټران باندې ست چارج نه پروتان باندې چارج پازیټیو یو نیوټرال او یو پروتان د دې نه جوړ شي او دلته د دې نه مونږ ویل څنګه مخ ریایکشن کې مونږ وویل کله چې د دې نه بيټا پازیټو دا یو چارج ته خارج شي دو پروتان دی نو د یو پروتان په خپل ځای پاتی شو خپله بل پروتان په پازوټو چارو وته نو دین نیوټران جوړ شو دغه شندلته هم دا پروسس د ویم ریایکشن مګهخلو دو پروتانز دی نو دبا یو نیوټران جوړ کی یو با ان سره د پې سره او ور سره به د دینه بيټا پازیټو دا بتريليش پازو پر چارل دا دینه ريليش او سد دي سرا دوباره دا یو پروتان بیا عملو کی نو د دې چې یو پروتان کله ملګري شي نو دا به منګلا کم نیوکليس چې جوړيږي پاږې کې به یو نیوټراني او دوا په کې پروټان دغه شند د دې سره چې دا یو پروټان دا یو ځېشي نو د نه به هم کم نیوکليس چې جوړ شي کې به یو نیوټرانی او دوه پروټان جوړ شي په دې دوران کې د دې نه ګیمار رېډییشن دا ریلیز کیږي اوس دا, دا دواړه هیلیم نیوکلیائی دی ځکه چې دوه پروتان دی دوه پروتان دی زمنګ سره هیلیم نیوکلیائی دی دا د ونا هیلیم نیوکلیائی با پخپل مینس کې ملاوشی او دا چې کوم نیوکلیوس زمنګ سره جوړی نو پخې کې با پروتان او هم دوی نیوټران وبته هم دوی وستاسو وګورئ په دې ډول چې ف پروټان پروټان د ود ودی نو زمون سره پروټان سلور جوړیږي نو د دې وجنه دوه پروټان به دا ریلیز کی یو پروټان د ښه ظاهر کې یو د ښه ور سره به ګاما رادیيشن دا به هم ریلیز کی نو فائنلی چې زمون سره ا کم ا اټم جوړیږي ا پاږې په پا نيوکليس کې با دو پروتاني دوه نيوټراني نو دا زمونږ سره څه شي دي هيليوم دي هيليوم 24 ماس نمبر کې مونږه نيوټران پروتان دوه اټ کو نو دا وا هيليوم 24 جوړ شو ور سره دوه پروتانز او ور سره ګاما ريډيیشن دلته تا ک تاسو وګورئ نو دا زمونږ سره ټو پروټانز دا هم په هیلیم کې خو دا دی چارج نمبر 2 دی او ماس نمبر دو پروټان یو نیوټران نو ماس نمبر 3 دی دا شاند د دې لپاره هم تاسو ایچ ای 3 کا دلته تاسو وګورئ نو دا زموږ سره ډیوټریم جوړیږي چې ډیوټریم هائیډروجن دی چارج نمبر 1 دی او ماس نمبر 2 دی دا شندل ته د زمون سه هائیډروجن جوړیږي خو ډیوټري ماجسټوپ دی چې چارج نمبر 1 دی او ماس نمبر 2 دی نو مخکې چې کوم ری ایکشن مونږه خو دلو هاغه ری ایکشن خاکا تاسو پدې طریقې باني جوړولې شي په درې سټپ کې دا ری ایکشن کیږي انیشلی خو تاسو شپ پروټان یعنی هائیډروجن نیوکليای و اخلي پدې کې دوا کمباین کیږي او دا دوه کمباین کیږي دا زمنګ سره اچ 12 جوړی بیا د دې اچ 12 سره یو پروتان بیا دا دغه نه پس کمباین شي نو هغه زمنګ سره یو نوي ایلیمنٹ جوړ کی چې هغه هیلیم دی او د دې اٹامک نمبر 2 دی او ماس نمبر 3 دی او دغه شان دلتهوم دا ری ایکشن دا ری ایکشن سیم دی دا شاندار ری ایکشن دا ری ایکشن سیم دی بیا دا دوانه ہیلیم نیوکلیائی دیوبل سره کمبائن شي او دا یو نوو ایټم جوړ کیږي چې هغه زم سره ہیلیم دی دا دی ایټومک نمبر 2 دی او ماس نمبر 4 دی ور سره دو پروټانز هم ریلیشي او ور سره گاما ریڈی ایشن او انرجی دا ور سره هم پیدا کیږي نو دا و زم سره دی نیوکلیئر فیوژن ا یو مثال او یو ری ایکشن د نیوکلیئر فیوژن تر اوسه پوری داسې پیسفل پرپس د فار د دی استعمال نه دي شوی پدې کې یو خو د مسله دا چې څنګه فیشن ری ایکشن اغه زمونږ سره کنټرول فیشن ری ایکشن پسیبل دی خو پدې کې زمونږ سره کنټرول فیشن ری ایکشن پسیبل ندی نو د پیسفل فرفضیز د فاردمونی استعمالو سیرپ د ډیسټراکشن تباهي د فارا استعمالي ديشي دویمه خبره په دې کې د یات ساتي چې د دې دو انیشیټ کول د پارا ستارت کول د پارا ډیر زیات انرژي پکاري ډیر زیات هيټ پکاري چې دا دواړه نیوکليای فیوز شي دومره انرژي سیرپ په دوو طریقو سره پوسيبل ده یو دا چې د دې سره نیو کلير فېشن ریایکشن اول وشي او دا هډروجن نیوکليای دغه ډیر زیات هيټ او انرجي فوجباني د یو بل سره کمباین کړئ شي ا دویم په لیبریټری سکېپ کم ایڈوانس لیبریټریز چې دی په هغه کې داس پوسيبلټي هم غوښي چې یو ډیر غټ سیستم د کپیسټرز چې هغه ډیر وړزي چارچ ستور کی electrical energy store ki aw da energy da second pasahi sak bi release ki no da da uh, ziat energy yow da pida shi che da fawaj hum da de initiate کولو possibility sta de da par yow der ghat system de capacitors pakari cha ga der urajo ki der energy electrical energy store ki aw bi da second pasahi sak ya tole energy release ki a, no da da waj kam energy پیداکیګ نو دا وی پاجابانه دا ریایکشن پوسیبليټي شته چې دا سٹارټ شي ا انن د فارا د پوره د ویډیوز لازما لایک کوي او چینل کتا سو نوی سبسکرایب کړي چینل سبسکرایب کړي او نوټیفیکیشنز ان کوي چې کوم زو ویډیو اپلوډ کوم نو چې تاسو ته ټیم باندې ملایويږي ټینکس الوټ